خورشیده مټې راکاږه شعرونو باندې نشي او متل دی چې کږه خوله صرف د سوک سره سمیږي. دا منم چې بد خلک ښه سلوک سره سمیږي او په زړه بل شوی اور د خولې د پوک سره سمیږي. او خدایه تا هغو خلکو له ولې انصاف ورکو، خدایه تا هغو خلکو له ولې انصاف ورکو چرته چې شانډۍ هم د املوک سره سمیږي. او خورشیده مټې راکاږه شعرونو باندې نشي، خورشیده مټې راکاږه شعرونو باندې نشي او متل دی چې کږه خوله صرف د سوک سره سمیږي. دا منم چې بد خلک ښه سلوک سره سمیږي او په زړه بل شوی اور د خولې د پوک سره سمیږي. او خدایه تا هغو خلکو له ولې انصاف ورکو چرته چې شانډۍ هم د املوک سره سمیږي. او خورشید مټې راکاږه شعرونو باندې نشي او متل دی چې کږه خوله صرف د سوک سره سمیږي. زما د ژوند خو تپوس وکړه چې ژوند څنګه تیر شو، لږ را بهر راله دا زړه که چې ژوند څنګه تیر شو. یو خوا دانې که بل خوا وړه که چې ژوند څنګه تیر شو. خواږه وختونه ټول ترخه که چې ژوند څنګه تیر شو. که اورېدل غواړې نو شپه که چې ژوند څنګه تیر شو. نو په کومه ورځ چې زه د موره زیږېدلی یم د هغې وخت نه تر دې وخته جړېدلی یم، پردو وهلی یم خپل ورته نیولی یم او په سا ژوندی یم نور د تورو خاورو سلی یم. نو ربه د ځمکې د خدایانو عجیبه قانون دی، دې کې انصاف نشته دی، دا د چاړانده قانون دی. او دلته چې څوک هم طاقتور دی د هغه قانون دی او د انسانانو قانون نه دی، درنده قانون دی. نو دلته حسد دی، غرور دی، جهالت دی. دلته حسد دی، غرور دی، جهالت دی. سکون نشته، ژوند بیخي د ضلالت دی. او هر یو کار دلته په بډو په رشوت دی او د دروغو غلا ډاکو نامه سیاست دی. او په کورونو هم د ښځو حکومت دی او دغه ځان له په ریاست کې بل ریاست دی. بیا نشته وروره. دلته حسد دی، غرور دی، حماقت دی او انصاف نشته، ژوند بیخي د ضلالت دی. او هر یو کار دلته په بډو په رشوت دی او د دروغو غلا ډاکو نامه سیاست دی او په کورونو هم د ښځو حکومت دی. نو دغه ځان له په ریاست کې بل ریاست دی. خو نه، امیدوار یم دغه کار به چرته وشي، امیدوار یم دغه کار به چرته وشي. فیصله د حق یو وار به چرته وشي، د دې غرونو په سر لار به چرته وشي او د خامار په سر ګزار به چرته وشي. نو سوچ خو وکړه چې ښاغلي خلک څه شو، په ګفتار او کردار ښکلي خلک څه شو. د پښتو د غیرت په تار ګنډلي خلک څه شو او شیخ ادریس غوندې منلي خلک څه شو. نو چا راته ویل خورشیده دا غم دې په بډه یوسه او که ژوندون غواړې نو د دې وطن نه کډه یوسه. ډېره